نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم. سورة العنكبوت شلم پارا اولنی آیاتون دی. دی سورت تا سورة العنكبوت وی. عنکبوت جولات وی او پا دی سورت کی د مشرکانو کافرانو د شرک مثال د جولا د کمزوری والی سلا ذکر کی. پدې بنا دی سورت تا سورۃ العنکبوت وی. د سورت مکی سورت تی یا مدنی سورت تی د علماء پکې اختلاف دی. البته راجح دا ده چې دا سورت مکی دی د هجرت نه مخکې نازل شوی دی. دا سورت په اعتبار د ترتیب قرآنی سره نهشتم سورت تی. نازل دو په لحاظ سره 15 نمبر سورت تی. دا سورت نازل شوی د سورت الروم نباد دی، لیکن ترتیب قرآنی کی د سورت الروم نوڑان دی ذکر شوی دی. دی سورت د مخی سورت سره ربط او مناسبت دادی چې د مخی سورت په آخره کی الله رب العالمین د توحید دعوت بیان شو. اوس د دې سورت په شروع کی عقیده د توحید کی بعد پریشانو امتحاناتو راتک دا ذکر کیږي. یا د مخی سورت په شروع کی صداقت د قرآن کریم بیان شو او د دې صورت په شروع کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د مؤمنانو په دنیا کې امتحانات او بیا د مؤمنانو کامیابی بیانې. یا د مخکې صورت په آخره کې د مؤمنانو صفات او نتیجه بیان شو. د دې صورت په آخره کې هم د مؤمنانو صفات او نتیجه بیانې. صورت مکی دی. په مکی صورت کې عموماً په عقیده د توحید، عقیده د رسالت، عقیده د آخرت باندې زیات ذکر وی. اوس په دې صورت کې هم په عقیده د توحید او ورسره د مشرکانو کافرانو د شرک تردید، عقیده د رسالت او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت د اثبات دلائل او عقیده د آخرت او د منکرینو د شبهات او جوابات دا بدی صورت کی بیان شي. سورۃ العنکبوت کی الله جل شانه په انسان باندې دنیا کې د امتحان وجه ذکر کی چې په دنیا کې امتحانات په مؤمنانو باندې راځي. د دې لپاره چې الله پاک په ایمان کې رښتونی خلق او ایمان کې دروغجن خلق د یو بل نه جدا کی. او دا ترتیب او معمول د پخوان را روان دي چې په نیکانو خلقو باندې امتحانات عموما راځي. هغه باندې امتحان ناشي په مؤمنانو باندې چې کوم نیکان هغه په امتحان کې ثابت قدم پاتې شي او چې کوم کسان بدانی هغه په امتحان کې د خپل دین نه ووري. بیا الله جل شانه فرمایي سوچی زما د ملاقات امید ساتي یقینا الله پاک با د سره ملاقات کوي. په د باندې به مرګ راځي او د مرګ نه بعد به د الله پاک سره ملاقات کوي. او بیا جهاد چې کوم انسان کوي نو د دې جهاد غرض او مقصد ذکر کی چې جهاد
دا انسان کوي د خپل ځان د پاره په دې باندې الله پاک ته څه فایده نه ملاوي په جهاد باندې بنده ته فایده ملاوي بیا الله جل شانه د مؤمنانو صفات او داغي فضیلت ذکر کوي او په ګناه کې د والدینو د تابعداري الله پاک من فرمایي یا صحابي حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دا پاشره مبشره صحابه کرامو کې دي د چکل ایمان وروړو د والده او مور او حمنا بنت ابي سفيان دی ایمان نور وروړو د دې مور قسم وکړ ترغه پوری بزکور تنه داخليګم خوراک سکاک بنکم ترکمه چې ته واپس د خپل دین نه اوریدلې نه حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د مور د دې خبر نه انکار وکړ کله چې مور فیشو چې زما دا بچي خوراک سکاک نه کوي دریر وزي په دې حال کې تیرې کی هغه نه بعد حضرت سعد رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراغلو چې ما ایمان وروړی دي او زما والدې داسې قسم کړی دي چې تراغه پورې وځه خوراک سکاک و غیره نکوم ترکه چې زما زوی واپس خپل دین پریخ نوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی پاک وحی وکړه چې دی خلق ته وایي چې تاسو په ګناه کې د مور پلار نافرمانی کوي د مور پلار تابعداري تاسو باندې په ګناه کې نشته اوس که تاسو مور پلار خوراک پریدي او تا توی چې علبه شروع کوم چې ته کفر اختیار کی نو دا تابعداري د مور پلار ساز د پاره حرام او ناروا ده بیا الله جل شانه د مؤمنان چې د مور پلار سره احسان او خېګړه کوي په هر صورت کې خو البته په ګناه کې تابعداري مکوي دا آیت الله پاک په دغه موقع باندې نازل کړ بیا الله پاک د منافقانو حال بیان کله چې منافقانو ته خوشاله راشي نو په دغه وخت کې بیا وي موږ د مسلمانانو ملګری او کله چې په دې باندې څه تکلیف راشي د کافرانو طرف نه د انسانانو طرف نه دې دا تکلیف د ځان د پاره سم عذاب ګڼي د الله پاک عذاب الله پاک فرمایي چې دا منافقان دي او په دې سره موږ مؤمنان او منافقان د یو بل نه جدا کوو بیا بعضی کافران مسلمانانو ته داسې چاغي ته د کفر د اختیارولو دعوت ورکوي مسلمانانو ته وایي چې تاسو زمونږ ملګری شئ ستا د آخرت ذمہ دار زه ستا چې کوم د ګناه پیټه غټول دي زما شي راځه زما سر دین قبول کړه د کفر د قبلولو د پاره د کافر مؤمنانو ته داغه د بوج او چتول وي د مشرکانو کافرانو مسلمانانو ته داوي تاسو مسلمانان زمون دین تراوړي په قیامت کې به د جهنم ذمہ دار استازي قیامت کې که جهنم ته لاړ نزب استازي ذمہ دار الله پاک فرمایي چې په قیامت کې څوک پر دې بوج نشي او چتولي البته کوم خلک گمراه کړي وي متاغه د گمراه کولو سزا به د تسیاتيږي خو نور به گمراه انسان خپل د بوج نه پاکيږي نه هغه خپل بوج چتای او دا چا چې گمراه کړي دی خپل بوج او ور سره اضافي دغه د گمراه کولو هغه سزا او بوج هم چتای نن سبا بعض خلک داسې شته یو طالب خپل خبره کولوي یو چا سره به سبق وي ویراته وی چې توابی شه د جنت ذمہ دار دي زم توابی شه د جنت ذمہ دار دي زم حالانکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابو د جنت ذمہ داری نه دا غشتر دا مسلمان بسنګ د دې مسلمانانو ذمہ داری د جنت والی او د جنت دا ټیکټ او چابي تا سره دس ساز وخت به اوسم لګ आवाज راځي ای کوي دا شیخ ای کوي دا شیخ आवाज راځي دا طالبانو ته وای چې تاسو وابیان شي زستاسو د جنت ذمہ دار الکه دا الله بندا تا دا ول خپل ځان معلومه ته جنت ته چې بل ذمہ داری اخلي الله پاک دې رحم وکړي الله دې ته هدایت وکړي څوک پردي بو نشي غشته د اخرت ډیره سخت ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل لور فاطمه الزهرا رضی الله عنها ته فرمایي که څه ضرورت دنیا کې وای په آخرت کې ګورې ذمہ داری ځنه شم غشتي او دای
وای ته مونږ سره وابشن ذمہ داری ته مونږ ته جنت ته ته دا ټیکټ هم د دې سره دی الکه دا الله بنده دونه غټه خبرې ولیکي دا خو د مسلمان شان نه دی دعوت چلو ټیک ته د وابطوب دعوت چلستا خپل کار دی خو دا مو وای چې د جنت ټیکدار زیم او داخلم ورته ته دا خو د يهودو عیسایانو قصه ده ایوی جنت ته صرف يهوديان دي مسلمانان بنځي عیسایان وی جنت ته یوازې عیسایان دي مسلمانان بنځي الله فرمایي دلیل سره وړي که دلیل در سره وی وړي بیان دلیل نشته څه لګي دا خبري دا د مسلمانې نه دي دا د جهل خبرې دي چې دا شیخ یې کوي او په دې باندې مسلمانان دوک کوي الحمدلله اوسه طالبان موږ سره سبق کوي موږ ته سره دا ویني چې ټیکداران موږ د جنت یو راضي موږ تاسو داخلو موږ خپل ځان باندې اختیار نشته بل بسبوز ها البته انسان کوشش کوي الله نه غواړي چې الله موږ جنت والا جوړ خدا نشي ویل چې خدای پاک جنت ټیکدار زیم او بچي زو تعالی او تم زما په شان چې تم متزو زو دي بوزم زو دي ذمہ دار نه د جنت ذمہ داری سو کوم د چانه شي غشت خدای اخلي ته سوچ کوا چې دا د کم دین طریقه ده مسلمانې دین طریقه خدا نه ده چې تو ابيشا نو جنت ته داخل کړ خدا ردی خپل د وابطوب د دین طریقه ده تاسو ته سړی مو خو دا اواز چې راځي دا دغه شیخ دعوت او چې چاته دعوت تر کړه موږ سره سبق الحمدلله نو الله جل شانو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله فیجی پمانا د دې حروف باندې احسب الناس ايغمان کی خلق ان یترکو چې دی بپری خو دی شي ان یقولو پدې چې دی اوای آمنا چې مونږ ایمان نوړې دی وهم لا یفتنون پدې باندې امتحانونه نشي کولی ولقد فتنا الذين من قبل فتاقي سلامن کې امتحان کړو په کسانو چې وړاندې د دې مؤمنانو نو فليعلمن الله الذين صدقوا فصلى پاک جدا کیا کسان چې غیر رښتونه دي وليعلمن الكاذبين پس او الله پاک جدا کوي درو جن خلق نو په دې امتحان سره نیکان خلق او بدان خلق ته یو بل نه جدا شي ام حسب الذين يعملون السيئات ایا کسان چې ای ګمان کیا کسان چې عمل کوي دي د ګناه ان يسبقونا چې دی به زمون د عذاب نه بچي سا اما يحكمون ډیر بد دي چې هغه سدي سوچ او فکر کوي او څه فیصله کوي من کان يرجو لقاء الله ارا سوچ او امید ساتي د الله پاک د ملاقات فإن جل الله لآت پس یقینا نیټه د عذاب د الله پاک خامخاراتن کدا یا نیټه د الله پاک سره د ملاقات خامخاراتن کدا وهو السميع العليم هذا الله پاک اوریدن کې په ذات ومن جاهد او سوچ جهاد کوي فإنما يجاهد لنفسه پس یقینا دی جهاد کوي د خپل ځان د پاره ان الله لغني عن العالمين یقینا الله پاک بے پروا دي د مخلوقاتنا والذين آمنوا وعملوا الصالحات وكسان ایمان وروړي عمل کړي د نیکه لنو کفرن عنهم سیئات من بخام خالد کو د دوینه دی ګناونه ولنجزينهم احسن الذي كانوا يعملون خامخام دی له بدی ورکو خيسته دا عملونه چې دوی کوم په دنیا کې کړی دي او سین الانسان بوالديه احسانا او حکم کړی دي انسان ته مور پلار مبارک د خېګړي چې مور پلار سره تاسو خېګړه کوي احسان ور سره کوي وان جاهداك لتشرك بي وليس لك به علم فلا تطعهما او کچردي کوشش کی پتا باندې چې ته شرک کې پما باندې دا غسیس چې نشته تا ته پاغي باندې سائل فلا تطعهما تتابداري مکه انسان د مور پلا نو په ګناه کې د مور پلا تابعداري مکوا مور پلار د توي ګره وها زکه چې ستاد خزي ګره نه د خوخانو دا خبره ممنا مور پلار د توي چې ځان انګريزانو شکل جوړ کا ستاد خزي د انګريزانو شکل مردار خوخ دي بیا د مور پلار تابعداري مکوا مور پلار توي د سود په دې کاته کې پیسې ورکه ګټه بو کې د دې تابعداري مکوا مور پلار د توي په دې حرام کارې کې تو ورشا کور ته کې بل لوړ چټول شپورس په کور کې مرداري لګي دلی وي نو په دې خبره کې د مور پلار تابعداري مکوا
ځکه مور پلار تا باندې چې دا کیبل دا سیستم راوړو په دې کې بیا ګندګي کتی شي نو ګناهګار به پکې ته نو په دې خبره کې د مور پلار تابعداري مکوا اگر که مور پلار د خفه کېږي ولینا یا مور پلار دته وی وابشه نو په دې کې د مور پلار تابعداري مکوا ځکه چې د مور پلار دا تابعداري په دې وخت حرام او ناروا ده عقیده د سنت والجماعه مذهب حنفي علماء دیوبند حق جماعت دي او یو سړی تا ته یا مور د ته یا پلار چې وا به تو قبول کانو تابعداري مکوا الی مرجعکم خاص زما طرف تستاسو واپسی دا فونبئکم بما کنتم تعملون پس خبرداری درکم تاسو په عملونو باندې والذین آمنوا کسان چې ایمان وروړي دي او عملوا الصالحات او عمل نیکړي د نیکیلو دخلنو په صالحین خامخابم داخل کو دي په نیکانو کې په جنتیانو کې ومن الناس من يقول بعض کسان هغه چې وی آمنا بالله ایمان وروړي په الله باندې فیدا او دې په هر کله چې ور تکلیف ورکړي شي دوی ته الله پاک پلار کی جعل فتنة الناس دیگر دی تکلیف ملاوی دل خلق د طرف نکاداب اللہ پشاند عذاب اللہ ولئن جاء نصر من ربک کچر راشی امداد دربستا لیقولن انا کننا معکم بیاوی مقستاس مسلمانان سرئی اولیس اللہ بعالم بما فی صدور العالمین این دی اللہ پاک خبردار پر آغسبان دی چی پزرون دی مسلمان پزرون دی انسانانو کی دی وَلِيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا او خامخاب اللہ پاک جدا کی مومنان وَلِيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ خامخاب جدا کی منافقان دیو بلنا وقال الذين كفروا ويا كسان چی کافران دي للذين آمنوا مومنان اتبعوا سبيل نظملار تراوڑی ولنحمل خطاياكم من بستاسو بوجون د خطاګانو چت وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء او حال دار چنه دی چتون کی د خطاګانو د مؤمنان نئس دا خطاګان د مؤمنان نئس انهم لکاذبون یقینا دی په خبره کې دروغ جن دي ولا يحملن قالم خامخاب دی چت خپل درانه بوجونه د ګناونو واس قالم ما قالب او نور بوجونه د خپل بوجونه سره چې کوم خلک ګمرا کړی ولا يسألن يوم القيامة خامقا تپوس بکول شدوین پورز دا قیامت عما كانوا يفترون دا سپبارکی چی دوی دزان نجول کری دی ولقد رسلنا نوحا الى قومي فلبث فيهم فمخی رکو کی دا امتحان پا دنیا کی حکمت بیان شو چی پا دی باندے اللہ پاک مومنان او منافقان او دروغجن خلق جدا کئی اس پدی رکوع کی اللہ پاک دسو پیغمبران امتحانات ذکر کی نوح علیہ السلام نبوت چدا دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل دین بعد ابراہیم علیہ السلام دعوت چدا هم دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل دی چې خپل قومونو ته دعوت ورکړو هغه یې تکذیب کړو هغه ذکر کیږي او د دینه بعد مشرکانو د مکی ته نبی علیہ السلام دا اخوانو خلقو هلاک شودو د غي عبرت په تور حکم کوي چې تاسو د غي په کړه باندې تیریږي نو د غي حال وګوري عبرت والی تاسو ما شان مکو نو په دې رکوع کې د نوح علیہ السلام او د ابراهیم علیہ السلام واقعا او ورپسې بل رکوع کې هم بیا دا ابراهیم علیہ السلام چې خپل قوم سره د الله پاک د وحدانیت مناظره وکړه او قوم ته شکست ورکړ بوتان ورلمات کړ نمرود سره مقابله وشو دا غي نه بعد کافرانو چې ابراهیم علیہ السلام په اور کې سوځو دا غي مختصر تذکرہ کیږي او د نوح او ابراهیم علیہ السلام نجات او د قوم هلاکت الله پاک ذکر کوي بیا دا غي نه بعد د لوط علیہ السلام واقعا چې لوط علیہ السلام الله پاک نبی لېږل خپل قوم ته داغه حالت مختصرا ذکر کیږي د قوم اعمال فاسده ذکر کیږي او ابراهیم علیہ السلام ته چې الله پاک خپل اسحاق علیہ السلام ته یعقوب علیہ السلام او په دې باندې فضیلت الله پاک ذکر کوي نو په دې دوه رکوع کې د نوح علیہ السلام او د ابراهیم علیہ السلام او د لوط علیہ السلام واقعات ذکر کیږي چې دا مخکې تفصیلا ذکر شوی دي نو فرمایي
ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فتاقي سامن لغلو نوح عليه السلام خپل قوم ته فلبث فيهم الف سنه پس د وخت تیر کو په خپل قوم کې الف سنه زر کال الا 50 عام مگر 50 کالنا نیم سو کال دعوت او چلو فاخذهم الطوفان هم ظالمون چې ایمان نو الله پاکونه ول دی لره په طوفان باندې دي ظالمان او کافرانو عذاب پراغي فانجينا واصحاب السفينه پس موږ نجات ورکړو نوح عليه السلام ته د سره ملګرو ته کشته کې وجعلنا آیات للعالمین وغرزولا دا کشته نخا د مخلوقات د عبرت و ابراهيم او ملګری ابراهيم عليه السلام قال لقومي کله چې دوی خپل قوم ته عبد الله د یو الله عبادت کی وتقوا دا غدنا فرمانه نزان بچ کی ذالکم خير لكم ان كنتم تعلمون دا ستاسو لپاره خاص تاسو لپاره خلک چې تاسو پیږي انما تعبدون من دون الله يثان يقين تاسو عبادت کی سوا د الله د بوتان او تخلقون افکو تاسو جوړوي د ځان نه درو ان الذين تعبدون من دون الله يقين خدایان چې تاسو عبادت کی سوا د الله لا يملكون لكم رزقا دي قادر نستاز لپاره پر رزق تر کولو فبتغوا عند الله رزقا پس تاسو لټوي د الله پاک نه رزق وعبدوا د یو الله عبادت کی وشکروا له دی الله پاک شکریا ادا کی رزق د الله نه غواړي عبادت هم د الله کی شکرم د الله باسي الیه ترجعون د الله پاک ته تاسو واپس کولې شي وان تكذبوا کچر تاسو تکذیب کو فقد كذب من قبلكم فتاقيسا تکذیب کړو په خوانو خلقو د خپل پیغمبرانو تاسو نه وړاندې و ما الرسول الا البلاغ المبين نشته په پیغمبر باندې مگر رسول د دین کارا اولم یرا دین ګوري کیف یبدو الله الخلق ثم شرنګ شروع کې پیدا کړي الله پاک مخلوق لرا ثم يعيد بیا به دوباره پیدا کړي ان ذلك على الله يسير یقینا دا کار په الله آسان دي قل تو فرمای سیرو فی الارض تاسو کو ګرځي پس مکه کې فنزورو پس تاسو ګوري کیف بد الخلق څنګه بد الخلق ابتدا کړو څنګه الله پاک د مخلوق ثم الله ينشئ النشأة الاخره بیا به الله پاک را پیدا کی بیا په دوباره پیدا کولو سره ان الله على كل شيء قدير يقين الله پاک باندې قادر دی يعذب من يشاء والله پاک عذاب ورکی چاته چغواړي ويرحم من يشاء والله پاک رحم کوي پچا باندې چغواړي وإليه تقربون الله پاک د تاسو ټول اړول شي واپس کولی بشي وما انتم بمعجزين ونتاسو عاجز كون کې الله پاک لرا په لارد ولا په سما پزما کې ونه پاسمان کې د الله پاک نه په صورت کې نشي بچ کې دي د عذاب نه وما لكم من دون الله نبي استاذ فارسي وعد الله پاک من ولين سوق دوست ولا نصير ون سوق مددگار والذين كفروا بآيات الله کسان چې کفر وکړ الله پاک پایاتونو باندې په قران باندې ولقاء د الله پاک سره په ملاقات په قیامت باندې ولای کدا کسان چې یئسو من رحمت دوما ما یسدي زما د رحمتنا ولای کلم عذاب رنی مدبی د پر عذاب دردناک دي فما كان جواب قومي پس نو جواب د قوم د ابراهيم عليه السلام الا ان قالوا مگر دا چې وی قتلوا تاسو قتل کی ابراهيم عليه السلام وحرقوا یا تاسو دې اوس وزوي فانجا الله من النار پس الله پاک د نجات ورکړه د جهنم نه نو د دنیا دستور او معمول دا شو چې کلا مقابل سره باطل سره دلیل نوی نبیا دی په جګړه باندې راشي ابراهيم عليه السلام سره دلیل شتا قوم سره مشرکان سره دلیل نشته وي دې ملکی دې اوس وزوي ولی دلیل جواب ورکړي کنه جواب نشي ورکوي جنگ وسره کوي ابراهيم عليه السلام یا موسی علیہ السلام یا څومره پیغمبران چې تیر شوي دي یا تاسو مخکې اووي لوط علیہ السلام چې قوم ته نصیحت کو نو قوم سره بل جواب نو سیوی د کلی نه وباسي شعیب علیہ السلام چې دعوت کو قوم سره بل جواب نو مړ بدی کو د خپل خبره نه ووړه صالح علیہ السلام من به تعامل کو هود علیہ السلام من به تعامل کو د خپل دین نه ووړه نو چې کله د مخالفینو د دین دشمنانو سره دلیل نوي نو دی بیا دا خبره کوي دا پلان کې سړی مړ کوي پنن سبا دور کې دا کوم اهل جاهل یا باطل دي حمقا دي او د دین بیزار خلق دي د دې په طریقه هم دا کله چې دا مقابله نشي کولی په دلیل سره بیا په جګړه باندې راشي کنزل بشورو کې عموما د دې باطل ترتیب دا دي
لکه کله چې مناظره شروع شي او دا باطل په میدان کې په مناظره کې انخلی نو بیا کنزل شروع کی جګړه شروع کی ولی ځکه چې دلیل ورسره ني کله وي هغه مولا به خبره کوي کله وي دا بل مولا به خبره کوي کله وي هغه کتاب براله کله وي بل کتاب براله ولی ځکه د سره خپل باندې دلیل نشته او کله وي راشه په پولیس ماما به اونیسو او کله وي مړ به کو او کله وي هغه چل بو سره کو دا چل بو سره کو دا زکات دي سره دلیل نوي او دا طریقه د پخوانو کافرانو مشرکانو باطل را روانه ده نو نن سبا کدا علماء حق علماء دیوبند په میدان د مناظره کې دی باطل سره بحث کوي او دی جګړه ته تیار شي دا باطل نو فیشي چې دا طریقه د پخوانو کافرانو د باطل و بیا جګړه کوي جګړه ولې کوي خو دلیل وسره دی ابراهيم عليه السلام خودي ته خسته خبر وکړه د یو الله عبادت کوي د کستاسو نجات ای سره خبره نه ونسوي وې دې ملک الکه هغه د ملکولو خبره خو نه کوي ظالمان ویس وزوي ولې هغه تاسو ته سوي چې تاسو دا وسوځولو خبرې کو خدای ته وې د یو الله مونږ جواب ورکړي دا دی باطل ټول طریقه ده علماء حق وی دا باطل لازم شي داغه د مرګ منسوبې جوړي یو ډېر لوی عالم دین دا علماء دیوبند یو لوی شخصیت او ترجمان شیخ الحدیث حضرت مولانا رحیم الله حقانی شهید رحم الله هغه چې د ظالمانو شهید کو دا غم وجه صرف دا و چې هغه حق مسلې بیانول نور چا سره د دنیا څخه کاروباري مسلې نه وي زمونږ استاد محترم ترجمان علماء دیوبند مفتی محمد ندیم محمودی صاحب حفظه الله اغویم دا بار بار د ظالمانو په حمله وکړي کله یوې طریقې سره تکلیف کله بلې طریقې سره تکلیف وجه بل نشتا سوا د دین چې تول زمون دی غلط دین ته غلط وي خو لکه دلیل ورکړي کله جګړه کو دا په خوانه طریقه اهل باطل ابراهيم عليه السلام په دې قوم ته سکنځل نه وکړي او نه ورته ویلو چې لکه تاسو سره زما د دنیا سره لالچ دا خبره خو نه سی ورته د یو الله پاک ومني چې دا ستاسو بادشاہ دی دا خدایان ستاسو بے ځای دي د کیس قسم پیدا نشته پس هغه جذبه کړل وې ته زموږ د خدایانو بد بیان سو سره مړی کوي لکه په ملکولو په دې کار کې نبی خو زموږ د مسلمانانو ایمان دي چې د مرګ او د جن مالک الله دی کته سل پیری میو سړی ملکی خو چلا یې نه ملکی کړ د چاپلار ابن شي ملکول او چلا یې مرګ اوغواړي بس مړ بشي خو دین خو غالب دا خدای الله دین دی که عالم دی وفات کې شهید دی نو پدې باندې خو دین کم نشو دین خدای الله دې به ساتي البته تابعان د جهنم خشان الله دې زمونږ د علماء حق او حفاظت وکړي نو ګوري همیشه د پاره د باطل طریقه سم مړی کوي کلی نه وشړي راپورټ پیو کوي جیل کې واچوي تکلیف وته ورکي دا د باطل طریقه وي او د علماء حق او طریقه سوي د یو الله اومني الله چې سویل دی هغه ټول مني پیغمبر چې سویل دی ټول مني د ځان نه پکې مو وي چې دا څه خبره منو سن منو د ځان پکې مدن نه کوي چې خپل خبره مدن نه کوي چې دام مني نه بچ چې د الله د پیغمبر دین کې دی هغه ټول مني نو دی به تاسو چرته علماء حق نه کتل چې د اهل باطل خلاف داسې خبرې کړي اهل باطل عموما دا کار الله فرمایي فانجاه الله من النار پس الله پاک د نجات ورکو د جان د اور د نمرود ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون یقینا فتیک خامقان قید مؤمنان قوم د پاره وقالوا ابراهيم عليه السلام انما اتخذتم من دون الله اوثانا یقینا تاسو ولي سوا د الله خدایان بوتان مودت بینکم فی الحیات الدنیا د پاره د دوستانه او د محبت په خپل منځ کې په ژوند د دنیا کې ثم یوم القیامت بیا ورځ د قیامت باندې یکفر بعضکم ببعض کفر بکی انکار بکی بعضی د بعض نه د خدایان بستاسو انکار کی په زور سبق کې تیر شوی دي ويلعن بعضكم بعضا او لعنت بلیږي بعض استاسو په بعض باندې او مخواکم النار خو ټکانه بستاسو ټول د پار جهنم یوم علیکم من دون او مالکم من ناصر نو استاد پاره څوک مددگار چې دا عذاب د جهنم نه تاسو بچ کی
فآمن له لوط پس تصدیق کو د ابراهیم علیہ السلام د اورارو لوط علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام اورارو لوط د ضرور جو هاران لوط ابن هاران علیہ السلام وقال او ابراهيم عليه السلام اني مهاجر الى ربي يقين هجرت کو مخبل لپو کمان ربط انه هو العزيز الحكيم بشك الله غالب حکمت والا ذات ووهبنا له اسحاق ويعقوب امنگا ورک ابراهيم عليه السلام تا اسحاق عليه السلام ويعقوب عليه السلام اسحاق عليه السلام تورک وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب أغرض أولاد ددکی نبوت والكتاب وآتينا أجر في الدنيا أمن ورکدتا بدل پا دنیا کی وإنه في الآخرة لمن الصالحين يقينا أدي پاقرت کم دنکان جنتیان بندگان ولوط إذ قال لقومه واقعا لوط عليه السلام کرچ دو اخبر قوم انکم لتاتون الفاحشة یقینا تاسرا تکریو بحیائی کار تما سبقکم بیا من حد من العالمین چوڑان دیوالی نکلی استاسو دا پارا پدی باندی ہچا دا مخلوقاتنا انکم لتاتون رجال تاسرا تکوی نارینو تولا تقطعون السبیل تاسو کرکوی سمیلاری وتاتون في ناديكم المنكر تاسرا تکری دا گناہ پا مجلسون کی فما کان جواب قومی پس نو جواب دا قوم دا لوط علیہ السلام اللہ قالوا مگر تم ردیو بیتنا بعذاب اللہ متعذاب دا اللہ را ولن کنت من الصادقین کچرت رشتنو نئی قال رب انصرنی علی القوم المفسدین او ابراہیم او لوط علیہ السلام اے رب زمات امدادو کر دے قوم پسادیان پا خلاف ولما جاءت رسولنا ابراہیم بالبشرا اور کل چراغ لی فرشتی ابراہیم علیہ السلام تپذیر اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام قالوا اوی دی فرشتو إنا مولكوا لهذه القرية من غلق ونكي آل ددغي كلي دلوت عليه السلام لرا إن آلها كانوا ظالمين يقرن آل ددي ظالمان دي قال إبراهيم عليه السلام وفرمي إن فيها لوط يقرن فدي كلي كي وزما أرارو لوط عليه السلام دي قالوا ويدي فرشتو نحن أعلم بمن فيها من خام خافيقو پاچا بانج فدي كلي كي سوكم دي لننجينهم وخام خادت نجات ورقوالو دد آلتا إلا امرأتو لیکن دد بی بی تب نجات نور کو زک بی بی دلوت علیہ السلام کافرہ کانت من الغابرین دادا دبرست پاتی کی دن کو پازاب کی خلقنا ولما انجعت رسولنا وحرکل چراغی زمانگا پرشتی لوط علیہ السلام تسی ابہم دی خپشو داغی پرات لوبانی زکر دی کافران ور تکلیف ورکو ودعا قبیم زرعن او تنگشوی پدی فرشتو رات لوبانی سینا وقالوا اویدی لا تخف دی فرشتو وطیریگا ولا تحزن او مخفکیگا انا منجوک و اہلک یقینا من نجات ترکو تا توست آلتا الا امراتک مگر بی بی تری نورکو کانت من غابرین دا در صفاتی کی دن کو حلق شد و خلقو کی انا منزلون على آلیات القریہ یقینا من داریگون کی دی عذاب لرا فآل دی من نازلون کی رالیگون کی فآل دی کلی رجزم من السماء عذاب داسمان طرف نبی ما کانی افسقون فسبب دا فسقو دا کفر دوی ولقد تركنا من آية بينة لقوم يعقلون او بتاقي سرم پریخ ودو ددیکن آية نخا بينة كارا لقوم يعقلون داقل من دو خلق دا پارچاقیتن عبرت حاصل کی وإلى مدين أخاهم شعيبا مخي واقعات شعيب عليه السلام ودا مدين دخلكم تيرشوا وإلى مدين أخاهم شعيبا أو ياتقامون لغلو مدين تأرور دي مدين والا خلقوا شعيب عليه السلام فقال يا قوم يعبد الله فازدوبي جماع قوم دا الله پاک عبادتو کی ورجو اليوم الآخر تاسمید ساتي دور از آخرت تیاریو کی ولا تاتوا في الأرض مفسدين تاسمکیگی پسمکی فسادیان فكذبوا دي تكذيب وكود شعيب عليه السلام فاخذتهم الرجفة فاسئلوا دي لرا زلزلي فاسبوا في دار جاثمين ديوغر جل پخپل کورن کې نس کور مړ پراتو وعادم وثمود هلاك عادیان وثمودیان وقد تبين لكم من مساكن ابتغي سر کارشو لكم تاستم مساكن د هلاکت د قوم نه کورنا چې دې مونږ هلاک کړه کورونه تاسو ته سمخکاری وزین لهم شیطان اعمالهم خیسته کوي ته شیطان دې دا بد عمل کفر او ګناونه فصدوا عن السبيل پس دې بن کړو د نه غلارنا وکانو مستبصرين او
او ادوی مستبصرین او خیاران د دنیا نظر کار کول د دنیا پاسباو باندې پیدل خو په دین نه پیدل وقارون او فرعون او هامان او قارون او فرعون او هامان دم غلا کړو ولقد جاء موسی بالبينات او پتاخي سره راغلو دوی ته موسی عليه السلام په کار معجزات باندې پستکبرو فل د پس دي تکبر کو فزمک کی و ما كانوا سابقين او دینو زمون وړاندې کیدون کی په عذاب بچیدو کی فكلن اخذنا بذنبه پس هر یو د دې مذکورونه چې دا مخکې کوم ذکر شو قومونه عذاب والو پس دا ټول مونږ ول په سبب د کفر دی فمنهم من ارسلنا عليه حاسبا پس باز دین هغه چې مونږ راوړو په دې باندې باران د کانو لکه لوط عليه السلام قوم امنهم من عادت الصيحه او باز په دې کې هغه چې مونږ چې اون ول دوی لرا چغې د جبريل عليه السلام چې سمودیان یا مدین والو ومنهم من خسفنا بالارض او باجی پدې کې هغه چې مونږ ژوندۍ خلک پس مکه کې لکه قارون او منو من غرقنا باجی پکې هغه چې مونږ غرق کړ په اوبو کې لکه نوح عليه السلام قوم فرعونیان وما كان الله ليظلم ان الله پاک چې ظلم کوي پچا باندې ولكن قانون کو سمې د مولک داخله په خپل ځان باندې ظلم کوي مثل الذين اتخذوا من دون الاولياء مثال له کسان چې غوښنه ولې سوا د الله پاک نور خدایان كما تل العنكبوت پشان د جولاد اتخذت بيتا جولا انسزان لکور وانه هن البيوت لبيت العنكبوت او یقینا کمزور پکورن کی خامخا کور د جولاد داسې کور دی چې نه دی د یخنې نه بچ کی او نه د ګرمۍ نه بچ کی داسې کور دی چې نه دی د لپیدا ورکی او نه دی د تکلیف نه خلاصي نه پکې پیدا شتا په جوړول کې او نه پکې تکلیف تا په نه جوړولو کې د کافرانو د شرک مداري چې کافرانو د دې کوم بوتانو عبادت کې پدې کې نه فایده شتا په عبادت او نه پکې عذاب شتا په خودلو د عبادت لو كانوا يعلمون کاش دا کافران فدی پدې مثال باندې ان الله يعلم ما يدعون من دون من شيء بشک الله پاک په سبحان چې کافران عبادت کې سوا د الله د کوم څه هو العزيز الحكيم او د الله پاک غالب حکمت والا ذات دی او تلک الامثال نضربها للناس او دا مثالونه پیغمبر علیہ السلام په قران کریم کې چې موږ ذکر غدام بیانو خلقو د عبرت او سول د پاره اما يعقل الا العالمون او په دې باندې ځان نفي مگر په خلق عقل من خلق سوچ والا خلق خلق الله السماوات والارض بالحق پیدا کړ الله پاک اسمان رزم کې پاکوان ان فی ذلک الایه للمؤمنین یقینا فذیک خامخانه قدیر مؤمنان د پاره اتل ما وحی الیک من الكتاب واقم الصلاه فمکر کوکی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اثبات د رسالت بیان شو اوس په دې رکو کې هم د نبی علیہ السلام اثبات د رسالت ذکر کیږي دې رکو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذمہ داری ذکر کیږي د خلکو ته چې ما د الله پاک طرف نه کوم حکم کیږي کوم وحی کیږي نزو داغي تابعداري کو او هغه تاسو باندې لولو او د مانځو حکم کیږي بیا د مونږ پیدي ذکر کیږي چې په مونږ کې پیدا دار چې د مونږ انسان د بے حیاي او د ګناه د کار نه ساتي او بیا د الله جل شانه ذکر چې دا افضل دی د ټول یادونو نه لوی یاد د الله پاک دی په عبادتو کې اهم عبادت الله یاد دی بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله پاک د اهل کتاب سره د مناظرې طریقه کوي پیغمبر علیه السلام د اهل کتاب سره مناظره په خې طریقې سره او دې ته وایي چې زموږ ایمان په کتابونو چې الله پاک څونه نازل کړی دي که په مونږه نازل کړی دي او که په تاسو نازل کړی دي زموږ استاد خدای یو دین په دغه الله باندې تاسو ایمان نوړي په دې قران باندې ایمان نوړي
او بیا په اهل کتاب کې بعض اعتدال وال اهل کتاب ذکر کوي چې هغه خلک په دې کتاب کې شته چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو وړاندې چې کوم کتابونه نازل شي په غیب ایمان او چې کله نبی علیہ السلام ته قران نازل شو په دې باندې ایمان نوړو لکه مثال حضرت عبد الله ابن سلام رضی الله عنه بل مشرکان او کافران نبی علیہ السلام یادو چې دا قران دی د ځان نه جوړي الله پاک جواب کی ظالمانو دی پیغمبر علیہ السلام خود دی قران د نازلولو نه وړاندې نکم کتاب لستل نه دل لیکل ورزي که کتاب مخکې لستل خلک به چې دی اوس د ځان نه جوړ او که لیکل ورتل خلک به د خپل لاس لیکل د ځان نه دي پیغمبر علیہ السلام له لیکلم نه ورتل او نه پیغمبر علیہ السلام د قران نه وړاندې بلکې کتاب ویل او بیا هم د قران په شان عجیب قران کتاب لولي د دلیل د دې چې دا د الله له طرف نه وتنازل شوی دی خپل جوړ کړي نه دی او بل الله پاک فرمایي دا قران کریم دا واضح آیات دي مؤمنان د دې حفاظت کې په خپل سینو کې چې کوم نیکان خلک یې قران یادي او د قران کریم د آیاتونو انکار سوا د ظالمان نه نور څوک نه کوي بل آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم قران دعوت اهل علم پسینه کی قران به مسلمانان یادی د دې حفظ وکړي هغه بل خبره چې نن سبا منکرین حدیث لکه منیر کافر هغه عموما په دې مسلې پسې خطري لکه مخکې راځي کې یو مسله کړو و چې د قران ترجمه دې نه کړو تلاوت کې وي په دې ثواب نشته یو بکواس او ګندګي دا خړلې و او سیبل ورځ یو بل ګندګي وکا وای چې خلک وای چې زمون په دې وطن کې دونه خلکو قران مجید کا یاد حافظان شو نو دا څه د خوشاله خبره خونه ده منیر شاکر مونچواله سرکار هغه وای چې خلک وای چې زمون په وطن کې دومره مسلمانان او طالبان او قران په یاد باندې یاد کې حفظ یو وای دي کې د خوشاله سدي نو مونږ وای خر دقیق په خوراک سپي یا ولون په خاصه سیز لیدل باندې سپيږي اوس دا خر دی نو خر اوس په دې پیږي چې قران دی یاد کې د دې سمره ثواب او غزال له حمار ګل ډیر مسلمانان اوسم د منیر شاکر پس روان دي دا غدا شکل وګوري دا غدا خبره لکه وره سمره ګډي وډي وي کارمون کې حدیث دي او اخر زمانه لویا فتنه چې کوم سيزي طبيعت نه منې هغه پس خبرې کې صاحبونه چې خبرې کړې دي ویلا مسلمانانو چې دومره طالبان حفظ وي دي کې د خوشاله خبر نشته حالانکه نبی عليه السلام صحابه په قران یادو په دې آیت کې راغلی چې دا قران د مؤمنانو په سینو کې محفوظ دي نو مسلمانان په قران یادي نبی عليه السلام فرمایي یو حافظ بعد د لسو کسان د خپل کورنۍ شفاعت کوي حافظ تبع الله پاک هغه مقام ورکی چې په کوم ځای کې د قران اخرنۍ ټکی ختم شي د توي چې بل د جنت په توجه خېږي څومره مقام دی نبی عليه السلام ذکر کړی خو منیر شاکر وی چې نه دې کې ډېر فائدہ نشته وی دا قران مخکې راځي کې مسله دا کوله وی قران چې کله انسان وی په ناظره باندې وی یا هم داسې وی خو ترجمه باندې نه پیږي وی په دې کې ثواب نشته نو پیغمبر علیہ السلام کو فرمایي چې د قران یو حرف چا اولستلس نه کېږي خو منیر شاکر وی چې نه دا خبره غلطه ده پیغمبر علیہ السلام کو فرمایي چې قران چا اولست په دې باندې دومره ثوابونه دي خو منیر شاکر وی چې دا خبره غلطه ده اوس منیر شاکر هم لګیاري بلا مسلمانان ورپسې روان دي خو مونږ وایو الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي داول نه پنځپیرو عثمان کې حدیث د پنځپیران مثالم سمدا اجي کې مډه ده ارزه ته گاډي د دې نزي اجي کې مډې نم ار طرف ته گاډي منکرین حدیث ته دې نزي پنځپیران وابیان لدین نزي مسلمین لدین گاډي قادیان لدین گاډي دا سم اډه ده
قرآن کریم یادول دا د مسلمان شان دی کم سړی چې قرآن یاد کی نبی علیہ السلام فرمای الله بدی جهنم د اور نو ساتي کم سړی چې قرآن کریم یاد کی الله پاک به مور پلار تا د سرو زرو تاجونه پسر کی او د جنت لباس به الله پاک واغوندي لیکن مولوی شاکر دا خبره نه مانی مونچ والا سرکار یا پکول والی سرکار چې دا شر جرړه هغه دا خبره نن سبا کوي حالانکه دا د قران او د سنت د ټول نه خلاف دي الله دې مسلمانان د مولوی شاکر غونتی منکر حدیث د فتنې نه مساتي نو فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدا قرآن مخ کې نو لسته نه لیکل او بیا هم داسې تلاوت کوي قرآن لولي خدا د الله کلام دې ذکر او تصدیق کله ځان نه جوړ کړو نو مخ به لیکل میکل زده کړو بل مشرکان کافران د نبی علیہ السلام نه فرمایشي معجزو مطالبه کوي الله پاک جواب کوي چې دوی ته وایا چې د معجزات اختیار د الله سره دی په دې آیت کریمه کې د بریلیانو رد دی بریلیان وی کرامت او معجزه کرامت د بزرگ په اختیار کې او معجزه وی د پیغمبر په اختیار کې نو مونږ وایو چې قران کې خو الله فرمایي چې دا اختیار زما سره د پیغمبر سره نشته نو تاسو ول کم ځای نه ورک دا عقیده د بریلیانو ده معجزه د الله پاک قدرت ښکار کیږي په لاس د پیغمبر لکه مثال یو پیرا کافران نبی علیہ السلام توی دا مخامخ سپوږمۍ را ته دوه ټوټې کوم ایمان نو نبی علیہ السلام سپوږمۍ ته اشاره وکړه چې اشاره کس سپوږمۍ دوه ټوټې شوې جبل قیقعان تلاړه بل جبل ابي قبيس تلاړه په دې کې الله پاک په نبی علیہ السلام صورت نازل اشاره کول د نبی علیہ السلام کار او سپوږمۍ دوه ټوټې کول د الله کار سپوږمۍ نبی علیہ السلام دوه ټوټې کړي نه دا چا ټوټې کړه الله سپوږمۍ ټوټې کول کار دا الله شو او سپوږمۍ ته اشاره کول دا د نبی علیہ السلام کار شو پیغمبر چې وی دا د معجزې اختیارمن نه ولی کافرانو ډېر پیری نبی علیہ السلام ته نو منګه شام ته زو د لار ډېر ودره دا ته لګلنډه د صفا مروه تر غونډې د سرو زرو کا د اسمان توقی جا سلور پرشتي تاسو وی کتاب د سر راکوس کی پاغي کې زمونږ نمونه لیکلي چې پلانې د ایمان نوړي دا کتاب را انداز طریقې سره راوړه دا خبره باندې ستاد د سرو زرو یو خيسته کوي دا غي د پونه دروازې د سرو زرو ستاد خيسته باغی ته دا غي نه خوراک کی بازار ته دینه دا خبره حقوق نه کده نبی علیہ السلام اختیار کو ټول به ته خود لیکل د نبی علیہ السلام اختیار کې نشته اختیار د چا دی د الله چې کله معجزه اختیاري شو کرامت اختیاري شو دا معجزه او کرامت او پات نشو نن سبا دا سه حماق او جهالام شته چې غي معجزه د پیغمبر د پاره کرامت د ولی د پاره اختیاري ثابتي حالانکه دا عقیده د بریلیان الله پاک فرمای پیغمبر اسلام دی توای چې دی اختیار ته دی معجزو د الله پاک سره نو فرمای اتلو ما اوحی الیک من الكتاب زرلم پتا سبانجا کتاب چې وحی کولی شي ماته داغي اتلو زللم ما غس اوحی الیک ها اتلو تقوللا ما غس اوحی الیک چې تاسو وحی کولی شي من الكتاب چې هغه قران دی نبی علیہ السلام تعالی فرمایي وایا واقم الصلاه وتقايم كمنز ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر بشك منز منکی خلق د ګناه او د بحیاین عن الفحشاء د بحیاین والمنکر د ګناهونو ولذكر الله اکبر قام ذکر الله پاک لیدي والله يعلم ما تصنعون الله پاک فيږي پاس چې تاسو کوي ولا تجادلوا على الكتاب تجګړه مکي د کتاب سره الا بالتي يحسن مگر په طریقه چا خيسته الا الذين ظلموا من مگر کسان چې ظالمان دي دوینه وقولوا او تاسو وای آمنا بالذي ایمان نوړي په الله په کتاب باندې انزل الینا چې موږ تنازل شي لکه قران
انزل الیکم او نازل شوی تاسو ته تورات انجیل زبور او الهون او الهکم زمون خدای تاسو خدای یو دی واحد یو دی ونحن مسلمون او موږ خاص الله تابعدار یو وكذلك انزلنا اليك الكتاب هم دارنګ موږ نازل او پتا باندې پیغمبر علیہ السلام قرآن الذين آتيناهم الكتاب پس کسان چې موږ ورکړي دي ته کتاب یمنون به دي مال پاغي باندې ومن هؤلاء من يؤمن به او بعضی د دې هؤلاء د دې مکی د خلقنا مناسوک یؤمنو به چې ایمان لري په دې قران باندې هر کتاب هم بعضی ایمان لري بعضی اهل مکه ایمان لري وما يجحد بآياتنا الا الكافرون او انکار نه کوي زم پیاتونو باندې مگر کافران اما كنت تتلو من قبل او تنوي چې تاسو ستل کول وړاندې نزول القران من کتاب څخه کتاب ولا تخطه او نتالك الكل بيمينك بخلاف باندې ځن کچری تالک الكل لرتاب المبتل په دا وخت به شکل اهل باطل بل آیات بینات بالکتاب قران چې آیاتونه دي واضحه فی صدور الذين اوتل المجدا محفوظ دي پسینو د کسانو چې علم ورکړي شوی دي وما يجحد بآياتنا ان كان کی آیاتنا الا الظالمون مگر ظالمان وقالوا او ويدا كافران لولا انزل عليه آيات من ربي ولنا نازليږي په دې پیغمبر باندې معجزات زموږ د طبيعت مطابق د رب د طرف نه قل تو فرمای انما الآيات عند الله بشکا د معجزات اختیار صرف د الله سره دي انما انا نذير مبين او یقینا جما ذمہ داری چې دا اغدار چې زری يرون کې مخکاره او لم يكفي عین کافی کېږي د اخر کو د پاره ان نازلنا عليك الكتاب یقینا من نازلو پتا باندې قران یتلا علم چې لستل شي پدې خلق باندې ان فی ذلک لرحمتا یقینا پدې کې خامخا رحمت په دې قران کې وذکر لقوم یؤمنون ونسیت د مؤمنان قوم د پاره قل کفى بالله بیني وبینکم شهیدا په مخکې رکوع کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مناظرات اهل کتاب سره بیان شو اوس په دې رکوع کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مناظره د کفار سره ذکر کی کافرانو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل د نبوت د پاره گواه وغوښتو مخکې دا خبره بار بار ذکر شو الله جل شانه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت گواہی په خپل ورکړي او د الله پاک نه خلوی گواه هیڅوک نشته او بیا د کافران انجام ذکر کی چې چا الله پاک باندې ایمان ورونړو په بوتانو باندې ایمان او د تاوانیان بل د مشرکان کافران د نبی علیہ السلام نه د عذاب مطالبه کی چې عذاب را باندې راول الله پاک فرمایي کنيټه د عذاب نه مخکې مقرر کړنو چې کله دی غستفور نو په دی باندې عذاب راغلی خو لیکن مخکې د عذاب نیټه مقرر د چې په دی وخت او په دی باندې راځي خو بیا عذاب بسنګ وی عذاب کې به دی ټول مکمل پټ شو دي ته چې عذاب خلاص کوي او بل الله پاک مؤمنانو ته د هجرت د پاره حکم فرمایي چې مؤمنانو تاسو یو ځکه دینی اعمال عبادت نشي ادا کولی دین په حواله سره تاسو ته مشکل دي اے بندگان زما زمکه فراخه د بل طرف تلاشي عبادت کوي بیا د مؤمنانو نعمتونه الله پاک ذکر کوي خپل رازقیت ذکر کوي چې تمام مخلوق له رزق ورکو دا سه مخلوق له چې ځان له خپل رزق نشي پیدا کول غیلم رزق ورکو تاسو لم درکو نو رازق الله دی او بیا نبی علیہ السلام تعالی پاک فرمای دی مشرکان او کافرانو سره مناظره وکړه دی توه ازمکه اسمان ورس پک می چا پیدا کړی دا مشرکان په دې پیږي چې دا یو الله پیدا کړی دی توه د اسمان نه دا او بنازلې سوق چې ملزمکه په ژوند دي شي دی کافران په دې پیږي دی په خپل و چې دا الله دی تبیا او چې بیا دا ولی الله سره شریکان جوړوي چې دا کارونه الله کې نو شریک و اول جوړي تاسو بوت څه کړی باران الله نازلې ملزمک الله ژوند دی کوي
زمک اللہ پیدا کئی نور اللہ پیدا کئی نور اللہ پیدا کئی سپگمے اللہ پیدا کئی نو ستاسو دی بوتانو ستاسو دی پیرانو ستاسو دی قبرونو ستاسو دی مریدے دی تاسو لکم بود پیدا کئی کم چیز دی پیدا کئی لیکن ان سبا اغا پیران نشتا اغا مشرکان با کم بی چاگی بوتانو عبادت کئی او اغا مشرکان با دیری چاگی دا قبرونو عبادت کئی که دین تپوسه کی چې دی قبر ته تاسو سجده کوي نو دی قبر والا څه پیدا کړی دی هیڅ نه دی پیدا کړی نو پیدا کون کی خو الله دی نو بیا تاسو ولې قبر ته په سجده پراته منجورانو مونږ باید مسلمانانو مقصد نه پوي راشي په قبر باندې تندیم قبر باندې تندیم کول حرام دي ناروا دي ولې تندیم دا تندی خو د انسان په بدن کې پاک زیر دا به صرف الله تعالی یې بل ځای به نه لګي بعض رشد قبر نه طوافونه کوي بعض قبر له صادرونه وړي بعض قبر له سیری وړي بعض په قبرونو باندې وبګانې چي بعض په قبرونو شمع وړي وی بلې بعض په قبرونو باندې تیرونه دي مالګي دي ګرباته په لګي دا خو د ژوندو د پاره دي دا خو د قبر د پاره نه دي اسراف دي حرام دي ګناه ده یا باج خلق لار شي پیر سیب تسجدي کوي پیر و تناس دی په کرسی او دی ولا پخپو کې په سجده باندې پروتي نو سجده د الله سره خاص ده مخلوق ته سجده ناجایز ده مشرکان کافرانو سره نبی علیہ السلام مناظره کړي کوم خلق د مناظرونو انکار کړي دا نه پوي نو فرمایي قل تو فرمایا کفا بالله کافی الله پاک بیني پما بین زما بینکم شهید او پما بین ساسو کی گوا یا علم الله پاک فی ما پاس باندې په سماوات ولجی بزمکا اسمانو بزمکو کې والذین آمنوا بالباطل کسان چې ایمان وروړي په باطل باندې په بوتانو باندې او کفروا بالله انکار کړي په الله باندې اولئک هم الخاسرون دا کسان چې دوی تاوانیان دي ويستعجلونك بالعذاب تن جلدی باندې غواړي عذاب ولولا اجل مسمى لجاءهم العذاب او که چرنه مقرر د دې د پاره د عذاب نو خامخه په دې باندې په حال عذاب راغلی وي ولا یاتي ان بعد وهم لا شرن خامخه راځي په دې باندې عذاب او دې بناسا دې بنا خبره يستعجلونك بالعذاب ديتان جلدی باندې غواړي عذاب ان جهنم المحيطه بالكافر يقينا جهنم چې د خامخه راګیرون کې کافرانو لره يوم پاورت باندې او شام العذاب چې پټ بکې کافرانو لره عذاب من فوقهم د پاس طرفنا من تحت الجمله د خپل طرفنا ويقول الله پاک به فرمایي دي ته په جبه د فرشتہ باندې ذوقوا تاسو سقي ما كنتم تعملون عذاب دا سوچ تاسو کوم په دنیا کې کړی یا عبادي الذين امنوا زما بندگان مؤمنان ان ارضي واسعه يقين زما بک فراخ ده فيا يفعبدون پس خاص زما عبادت کوي كل نفس ذائقه الموت هر یو نفس کو کده مد ثم الينا ترجعون یا به خاص مونږ تاسو ټول جمع کول شي والذين امنوا وعملوا الصالحات وكسان چې ایمان لري عمل کړی د نیکه نبی ان في من الجنه غرفا خامخام وذي تزيور کو د جنت نبالا خانه تجري من تحت نهر خالدين فيها شبهي بلان دي د اورن نهرنا د محلات نهرنا دي بامشي په دي جنتونو کې د مؤمنان نعم اجر العاملين ډېر اجر دی بدل نه کې عمل کوونکو لپاره الذين عمل کوونکو کسان دي صبر کړي وعلى ربهم يتوکلون دي په خپل باندې توکل کوي وکایم من دابه لا تحمل رزقا او ډېر ځات جنده سره چې نشي چې تورزان سره خپل رزق الله يرزق الله پاک هغه تم رزق ورکي وي کوم تاسو انسانانو تم رزق درکې او السميع العليم دا الله پاک اوریدون کې فیضات دي ولا ان سالتم من خلق السماوات والارض او کې ته پوسټو کې پیغمبر اسلام چې اسمانه پیدا کړی ځمکه پیدا کړل وسخر الشمس والقمر او تابع کړی دي مسخر کې د نور اوس په مې یقولن الله خامخاب دي چې دا الله پاک کړی فانا يفكون پچته دي اړول شي الله یو ستر استری مې شاء من عبادي ويقدر له الله پاک پر اخیر رزق چا د غوړ خپل بندگان او رزق تنګي چاته چل الله ان الله بكل شيء عليم بشک الله پاک باندې باندې فیر ولا ان سالتم من نزل من السماء ماء او کې ته پوښتنه کې پیغمبر اسلام چې څوک نازلی د اسمان طرف نو وب فاحیا بالارض من بعد موتها فجوند کې په دې وب باندې ځمکه پس د دې د مړوارینه ليقولن الله خامخاب دي چې دا الله قلت فرمایا الحمدلله نو ټول صفاتونه خو بیا قاز الله پاک د پاره دي تاسو ولې به الله سره شریکان جوړوي بلکې اکثر لا يعقل بلکې اکثر د دې عقل نه لري وما هذه الحیات الدنيا الا لهو ولعب ومکه رکوع کې د الله پاک د توحید دلایل عقلیه بیان شو
اوس په دې رکوع کې د الله پاک سره د شرک کولو تردید ذکر کی الله پاک د دنیا بے ثباتی او بے قراری ذکر کی چې د دنیا ډیره کمزور ده خالی لوبي ټوکی دي اصل کور هغه د آخرت دی بیا د مشرکانو حال ذکر کی چې تکلیف کې دی आवाज الله تکي او په راحت کې الله تعالی د کې خپل بوتانو کې تکي بل دا مشرکان کافران دوی وی کې چې موږ ایمان نه ورنو موږ بیا د مکې نه تختول زموږ امن ختم الله پاک فرمایي حرم خو زید امن او بل د مشرکان نتیجه ذکر کی او بل کم کسان چې الله پاک د دین د لپاره قرباني ورکړي الله پاک هغه سره د خپل محبت اعلان کوي نو فرمایي وما هذه الحياة الدنيا إذا جند الدنيا إلا له ولعب مگر لو بتوقي وإن الدار الآخرة لهي الحيوان او خامخا کور د آخرت یقین کور د آخرت چې دی خامخا زید جند لو كانوا يعلمون کا چې دی پیری فیدار کې وو فل فل کې دا والله هر کله چې سوارش په کشته کې आवाज کې الله ته مخلصین او دین خالص کې الله پاک نه دعا فلما نجا من البر هر کله چې نجات ورکړي الله پاک دیتا الى البر دعوجي اذا هم يشركون بیاناګان دي په خپل حال باندې واپس شي شرک شروع کی په الله باندې ليكفروا بما تينا انجام داشي چې دي انکار شروع کی په نعمتونو چې موږ ورکړي دي تا وليتمتعوا او بکار دي پیدا واخلي فسوف يعلمون درته په خپل انجام باندې اولم يروا ان جعلنا حرما امنا ايدين غوري نفيږي چې موږ زول دي حرم شریف امنا زید امن ويتخطف الناس من حولهم او خلق تختول شي چاپیر د دینه افبالباطل يؤمنون بنعمت الله يكفرون آیا په باطل باندې چې بوتان دي په ایمان لري په نعمت الله پاک باندې انکار کوي کفر کوي ومن ادم ممن افترى على الله كذبا او سوق دلیل وی ظالم دا چانه چې تری په الله پاک باندې درو او کذب بالحق لما جاء یا تکذیب کوي حق نه مراد قران دی نبی عليه السلام هر کله چې راغی دوی ته الیس فی جهنم مثل للکافرین آیا نشتره په جهنم کې ټکانه د کافرانو بالکل شتا جهنم ټکانه د کافرانو ده والذین جاهدوا فینا هوا کسان چې هغه مشقت برداشت کو تکلیف کو زمونږ په دین کې لنادی انم صبرنا خامخام دې ته هدایت کو د خپل لارو ان الله لمع المحسنین بشک الله پاک د نیکانو خلق سره ملګری دی